عزتمند مشران زموږ ملګري او د دې سیف ګروپ او سیف اسوسییټ چې جوړه لاس او پښې دي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ورونو تاسو نه وګورو په دې وخت باندې ډېر زیات معاشي دباو ده په پاکستان باندې. خلکو ذهن چې دا خبره وه چې یاره معیشت زموږ ولاړ ده او معاشي سرګرمیانې معطلې شوې دي، څوک انویسټمنټ نه کوي. خو سیف ګروپ د هغه جمود ختمولو دپاره چې نه دلته چې کوم کار روان ده چې دا خلک یې وګوري، موږ دا کولی شو چې دا پروګرام موږ په BC هوټل یا سیرینا چې کړی وه هلته به دا خلک پوښتي وای. خو دې خلکو که مو یو ښه ماحول فراهم کړی وه، دې نه به زیات سهولیات وه. خو موږ ویل چې نه، دا خلکو چې کوم انویسټمنټ کړی ده هغه موقع باندې راشي او خپل انویسټمنټ چې کړی ده هغه په خپلو سترګو وګوري. موقع مو ورته فراهم کړله او زه شکریه ادا کوم د خپل جوړه کسټمر دی چې په موږ اعتماد کړی ده او هغه اعتماد وجه ده چې نن تاسو وینو هر ځای موږ بلډینګونه په وخت باندې ډیلیور کېږي لګیا دي. موږ خپل کار چې کوم ده شپه ورځ چالو ده. تاسو به یې وینو چې ډېرو خلکو معاشي دباو د وجې نه خپل کار یا سرو کړی ده او یا یې بند کړی ده. خو واحد سیف ګروپ او سیف اسوسییټ ته چې هغه خپل کار جاري ساتلی ده. زه شکریه ادا کوم حمایت الله معیار صاحب او نوره چې دلته څومره پارټیسپینټس راغلي دي، موږ د پروګرام ته یو ډک ورکړی ده. موږ ټولو شکریه ادا کوو او دې سره سره هغه یو سیلزمین یا ټیم لیډر چې یو انتهایي ښکلی کار وکړو، یعنې نه صرف خپل چې څومره ټارګېټس وو هغه یې اچیو کړلو بلکې هغه نه زیات کاړل. زه داد ورکوم عرفان طاهر چې کوم ټیم ته 150% خپل ټارګېټ اچیو کړی دی، یعنې 100% یې ټارګېټ و او هغه نه غوره تللی ده. دې سره سره شیان افریدي ته داد ورکوم او یقین ته داد ورکوم چې یو 130% خپل چې کوم دوی ټارګېټ و هغه یې اچیو کړی ده. رومان شینواري 100% خپل ټارګېټ اچیو کړی ده. هغه ته هم زه داد ورکوم، هغه ټیم ته داد ورکوم. دغسې فضل افریدي یو هم خپل 100% ټارګېټ پوره کړی ده او د هغه ټیم زه دواړو ته مبارکباد پېښ کوم، داد ورکوم. داسې کاشف صاحب یو هم خپل 70% خپل چې کوم ټارګېټ وایي پوره کړی ده د یو او د یو ټیم. او ما یقین ده انشاءالله کاشف وایي چې 10x ده او شام پورې به 100% ته رسېدلی. داسې فینانس ډپارټمنټ چې څومره ملګرو پرې نه چې کار کړی ده 50% ټارګېټ یې پوره کړی ده او مزید هم انشاءالله ما یقین ده چې هغه نور هم کارو کې زه یې ورته داد ورکوم. او دغسې نوره چې دا کوم ټیمونه دي محنت کوي لګیا دي، یو هم اچیومنټس کړي دي، یو ته هم زه داد ورکوم. امید ساتم چې موږ ټول پروګرام کوو نو دوی به هم کوشش کړی او 100% خپل ټارګېټ اچیو کړي. نو دا شي نه، دا خبره چې کومه ده
से खबर वकला चिकल तखलको ता एतमाद वर्के नो खलक ताबंदे आंध्र एतमाद कई उसे यकीन दे हनी और को अखबल चे कुछ वो सब और मोह इंशाअल्लाह अखबल कमिटमेंट्स सब रसूली दी और उनकी दौर जे वहां इंशाअल्लाह मुझसे जोरा कमिटमेंट्स करी दी कोशिश तो करो कि ना मक्सद मुझको इतना राशन का डिलीवर को और ज्यादा ना ज्यादा इसमें जोर को कि पाकिस्तान का इन्वेस्टमेंट राइज और पाकिस्तान चिला हुम मईशत जमूत शिकादा चिला रवानी बचे पैदा सी यकीन साथ इंशाअल्लाह चिता सो तोल बचे कमादा अच्छा also तास्तो मस्जिमा हुएला चिकाशिक नसीर सिर्फ चिकमना टैलेंटेड का और माफुस्तर पर 100% पूरा की और माता शायद पैरा है अवाई चे बदे वक्त पांडे 100% पूरा को तो जो कलीमुल्ला तवाइन चे दे चिकम फर्स्ट सेकंड थर्ड रागली दी या 100% चाहे चे बड़ा ना ये खास अमाउंट ऐलान होगी और दाखलत मख्ता ढेर ज्यादा सपोर्ट होगी और माल तरफ न इंशाअल्लाह कलीमुल्ला बेआदी का यो खास एंड चे ऐलान कही चे तो पर को तो तोरा पैकेज कवर को इंशाअल्लाह ज बाकी चे तासो गया ढेर शुक्रिया अदा को चिचोरा पार्टिसिपेंट्स दी या इनुजो दा टीम्स दी उम्मीद साथ इंशाअल्लाह चे अखबलश पावरस पे वको वो the Saif Group of the Saif Associate नाम चिकंदा आप रोशाना को वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मेरा मराना जी अजीज उल्लाह खान मरवत से जब अजीज उल्लाह खान सेफ तवे में दोबारा को स्टेज राशि जी और इरफान मरवत से तवे चीज दावत पर को मकान ग्रुप वाला जी चेहरा स्टेज बंदी जी